بیا هم خرالی دوستانو په دې اونۍ کې یا د دې بس یا ویم پسې په دې بس کې موږ غواړو د ښځو او نارینهو ارزښتونه وڅېړو. موږ په تېر بس کې د ښځو او نارینهو ترمنځ د جنسیت اړخ څېړلی و یا د جنسیتي توپیر اړخ څېړلی و. نن غواړم په دې اړه بس وکړو چې ښځینه او نارینه د ارزښتونو له مخې د هغه څه چې نارینهو ته ارزښت لري او هغه څه چې ښځینهو ته ارزښت لري هغه څه دي. په دې نن غواړم بس او خبرې وکړو. او بل غواړم دا هم په تلو تلو کې وشاربم چې موږ څنګه کولی شو چې د نارینهو او ښځینهو دغه ارزښتي توپیرونه دغه تفاوتونه وزغمو او دواړه یو بل یعنی نارینه ښځې ته او ښځه نر ته د دوی د ارزښتونو په اساس له دوی سره خوا په خوا له دوی سره په تعامل او همغږۍ او جوړجاړي مخته لاړ سي. دا هم یو بس او یو خبره ده چې غواړم په تلو تلو کې حل سي. ښه، لومړی مورد چې غواړم اشاره ورته وکړم دوستانو، د ښځو دروني او رښتینې هوساینه او رښتینی آرامش د ملاتړ او تکیې په شتون کې ده. یعنی ښځه هغه وخت آرامه، هوسا او راحته کیږي چې په دې پوه سي چې نارینه په خوا کې ده، نارینه ورسره ده، نارینه خپل، نارینه هرجایی و بازاری نه ده، نارینه ابن الوقت نه ده، نارینه خپل ده، خپل ده. یعنی کله چې دغه حس ورته پیدا سه چې خپل ده نارینه، ټولې ستونزې ورسره حل کیږي، هر مشکل ورسره حل کیږي. ښځې د مینې او عاطفې لپاره یو چرولیز یا یو محور ته ضرورت لري، یو مرکزیت ته ضرورت لري او یو آدرس ته ضرورت لري. ښځې ته دا مهمه ده چې زه په دې ژوند کې چا ته مهمه یم، ما ته څوک غوږ نیسي، ما ته څوک ارزښت راکوي، ما ته څوک اهمیت راکوي. دا ډېره ورته مهمه ده او په دې لړ کې امنیت پیدا کوي، سیکیور کیږي، راحته کیږي. کله چې ښځه پوه شوله چې زه له مرکزیت او چرولیز نه ووتمه، یعنی د نارینه لپاره زه نور مرکزیت نه یم، زه نور ورته هر څه نه یم، یوه بله ښځه هم پیدا شوې ده، یو بل څه پیدا شوي دي، کرکټ پیدا شوی ده، فوټبال پیدا شوی ده، سیاست پیدا شوی ده، لور ورته مهمه شوې ده، اوس بچیانو ته ډېر ارزښت ورکوي، پیسو ته ډېر ارزښت ورکوي، زده کړو کې ډېر بوخت شوی ده، ټکنالوژۍ کې ډېر انوالو یا دخیل شوی ده. بس د ښځې وضعیت تل همدغه شی خرابیږي او له نارینه سره یې ژوند بد تر بله کیږي. اوس که دغه نارینه د ښځې دغه حالت او د ښځې دغه سایکی یا روح ونه پیژني، هره لحظه به ورسره جنګي. کله چې ښځه له دې دا چرولیز له لاسه وخت ورکوي، یعنی په دې پوهېږي چې نور زیاتي نارینه ته کرکټ، فوټبال، میلمستیاوې، شبانه شبګردۍ او شبنشینیانې، مور، خور، ورور او بله ښځه، دفتر، سیاست او بهر ته تګ او نور شیان مهمه سوي دي، په دغه چرولیز کې چې دا پکې واقع ده، دا نور زیاتي چرولیز او دا محوریت او ادرس نه ده نارینه ته، په دغه یو حالت کې ښځه څو ستونزې پیدا کوي. یو، سخت‌گیره کیږي. دویم، ځان غوښتونکی کیږي، یعنی خودخوا کیږي. او دریم، نور زیاتي اعتماد نه پکوي. په ښځه نور زیاتي په دغه نارینه اعتماد نه کوي. او شاید درته جالب وي دوستانو، په دغه سي وضعیت کې ښځه هم نور زیاتي د اعتماد وړ نه ده، په ښځه هم نور زیاتي له دغه محور نه دی وتو، په اډانه کې نور زیاتي اعتماد نه پکېږي. ښځه کولی سي کله چې دغسې وضعیت ایجاد سي هر څه کولی سي،
رسوایی کوای سی، بی عزتی کوای سی، ځان وزلای سی، تا وزلای سی، هر څه کوای سی، حتی دفتر ته دن تلای سی، تا په یو اداره باندې منفق کولی هم سی، هر څه فیسبوک ته دې ټول شیان اچوي، ټول رازونه دې لیږي هغه ته سوشل میډیا ته.